نن پروګرام یو طرف ته وښو چې مارک شوی دی وینه تاله شوی دی دا ډیره د افسوس او د غم او دردناک خبره ده او که بل طرف ته وښو چې الحمدلله ثم الحمدلله هغه فارغین نن سره ورونه دي چې پرون هغه 10 غریبان وو نن تاسو مخکې هغه په عظیم شان قرآن پاک باندې لاس کېښو خپل منځ کې د ورورولۍ او د مینې محبت اعلان وکړو نو دا ډېر د خوشحالۍ والا پروګرام دی زه تاسو ټولو ته مبارکباد ورکوم. لږ زیات زخمی شوی وو هغې دپاره د مرهم پټۍ دپاره موږ 50,000 روپۍ او نور 2 ماشومان چې کوم زخمیان شوي دي هغې دپاره فی کس 25,000 روپۍ د مرهم پټۍ دپاره ملګری چې شهید شوی دی صرف هغې ته د خیرات دپاره ځکه چې هغې خو موږ ته کاري صاحب د الله قدر وکړي الله دې عزت وکړي ډېر محترم قدرمن سړی دی هغې خو هر څه نه بلکل موږ به برا کړو چې بس موږ واک درکړو موږ فی سبیل الله بخلی دی خو بیا هم جرګې 10 لکه روپۍ صرف خیرات دپاره فارقینو باندې کېښوې چې دا به موږ ورکوو که کاري صاحب یې اخلي که نه اخلي کاري صاحب یقینا غیرتي خلک دي پښتانه خلک دي د غرونو پښتانه دي هغې پیسو لالچ یا د پیسو سوچ کله هم نه دی کړی موږ چې په کومه موقع هم ورغلي یو هغې موږ ته هم دا خبره کړې ده چې موږ د خپل بچي وینې نه خرڅوو خو بیا هم جرګې فیصله وکړه چې نه دا به جرګه موږ به هغې ته که نه اخلي موږ به ورته سوال کوو چې دا به تاسو اخلی زموږ سیډ نه په دې باندې به موږ خوشحالېږو عزتمندو دا زموږ فیصله وه او بل چې کم فریق هم د دې فیصلې خلاف ورزي وکړه یا دې کې کم شرطونه موږ لیکلي دي هغه به 2 کروڑ روپۍ جرمانه وي او موږ ټول جرګه او فارقین به هغه ته په یو طرف هغه سړي نه به هغه مچتګاه یا جرمانه هم موږ اخلو او د هغه خلاف به تهدیبي کاروايي هم کوو وما علینا الا البلاغ. جی بالکل دا وزه موجود یم یو نجی شادي حال کې او د 2 فریقینو منځ کې ډیره غټه دښمنی و چې سکه زخمیان هم مړی هم شو خو د جرګې د مشرانو د ممبرانو په کوششونو سره دا دښمنی په دوستۍ کې بدله شو نن د خوشاله ورځ دا وزه مو سره د ANP سېنیټر حاجی د الله صاحب موجود دی هغه زوی ډاکټر نوید صاحب هم د کې ډیره هلي ځلې کړې وي هغه موجود نه دی سېنیټر صاحب موجود دی هغه سره خبرې کو سبا وایي جی سېنیټر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم دا ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې د دې خلکو منځ کې ډېره زیاته وخت نه دا یو دښمني را روانه وه او خدای نه خواسته که دا زیاته شي نو تاسو ته پته ده چې پیدا روپۍ بیا د یو طرف نه له بل طرف نه کسان شهیدان کېږي نو په دې وجه باندې زموږ خو هسې هم د یو مسلمان په حیث هم دا دغه دی چې هغه و چې ستاسو 2 مسلمانانو وروڼو په منځ کې یو خبره راشي تاسو ورشئ په هغه کې اصلاح وکړئ او هغه چې کوم دی برابر کړئ جوړ دا ته ټوپک ښیي خلک قلم ټوپک ښیي که قلم جی ټوپک قلم زی قلم نه قربانېږه جی د جرګې والا ستاسو روغ وکړه سبا وایي. الحمدلله الله پاک ډېر کرم وکړو د جرګې والا ډېر مشهور یو او څومره ملګرو چې په دې کې جرګې والا منډه والې ده یقینا خبره ده چې ډېر په لږ وخت کې ډېر په مختصر وخت کې دې ډېره یو غټه مسله ده یو ډېره غټه مسله وه او الحمدلله موږ د امن پیروکار د باچا خان بابا سپیانو او امن درس هغې موږ ته راکړی دی او الحمدلله ډېره مننه ډېره مشکور ستاسو د ټولو ملګرو د ټول جرګې والا چې دا خبره خیر ته ورسېده او مزید نور نقصان ونه شو الله پاک به موږ دوی باندې ټولو باندې ډېر رحم وکړو ډېره شکر. زموږ سره د اهل سنت والجماعت صوبایي نایب امیر عید نظر منګل موجود دی هغې سره خبرې کوو چې دی په کم نظر ګوري ګرانه مشره دا راته ووایه چې ستاسو یو کشر سرور جان رحماني یو ډېره غټه روغه وکړه دې ته تاسو په کم نظر ګورئ؟ یقینا کومو کسانو چې روغه وکړه سرور جان رحماني د هغه ټیم یا هغه ملګري هغه ته چې موږ څومره خراج تحسین پیش کو بیا کم دی او یقینا د دوی کردار ته موږ خراج تحسین پیش کوو سلام ورته کوو او دا د دوی د اخلاص نتیجه وه جرګې ممبرانو او فارقینو کو اخلاص و کچېرې اخلاص نه وای فارقینو کو نه وای او جرګې کې نه وای چې کومه نتیجه مخته راغله دا به بیا نه وه نو دا د اخلاص نتیجه وه د دوی د شپې منډو ترړو او د تکلیف نتیجه وه چې الله پاک مو میله ډېره په ښځو یې تمامه کړه. دې کې لکه ډېر ملګري وو او هغه ملګرو چې کوم دی نو د هغې په جدوجهد باندې موږ به دا ویو چې موږ سره ټول تعاون چې کوم دی هغه چا وکړو مدیانو وکړو دغه قاري صاحب د هغې والد صاحب او عبدالمالک حاجي صاحب موږ د هغې بې انتهایي شکرګزار یو عبدالرزاق حاجي صاحب چې کوم دی د هغې د طرف نه موږ او د هغه طرف نه چې کوم دی لکه رحماني صاحب موږ د رحماني صاحب د دې شکریا دا ادا کوو که نه چې هغه موږ سره ډېره مخلصي وکړله نو د الله پاک په فضل او کرم باندې لکه مسله حل شوله او ډېر زیات خوشحاله وي او الله دې په هر ځای کې مطلب دا دی چې داسې د چا بدې نه وي نو الله دې په ښه سات باندې په روغه سټه باندې لکه هغې حل کړي او موږ په دې ډېر خوشحالي او د ټولو شکریا ادا کوو چې څومره ملګري وي مهرباني. دوی په پوره جرګه کې یو قسم په ما باندې اعتماد وکړو چې رحماني صاحب ته د جماعت یو سربراه د جماعت مشر زه تابع نوا نشم لېږلی زه د خپل رور او بالکل ستا جوړې کې درشم چې څه انصاف وي
او ما وختي ارس هم وکړو چې دوی ماته دا هم وویل چې موږ د پیسې وږي نه یو موږ د څه هغه وږي نه یو او موږ بالکل بخلی دی خو دا خلک تاسو په خپله ښه پوهېږئ نو بیا چې دا کم د مړي دپاره یا زخمیانو دپاره ما څه وکړه دا صرف ما د پښتو دپاره د دې غیرت دپاره ځکه دی چې موږ سره کمه قرباني وکړه کم اخلاص یې وکړو یقینا دا هم د قدر وړ دی جزاک جی د مشرانو د منډې تړلې هلې ځلې ته په کم نظر ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا کم مشرانو چې په دې کې کمې هلې ځلې وکړلې خصوصا زموږ ګران مشر ابن نظر صاحب او دغه شان سرور رحماني صاحب دغه شان نور مشران الله رب العزت د دې د قدمونه د نیکیانو په تله کې واچي والله رب العزت د دې اجرونه دی لور کی او بس زما دا میسج دی د مشرانو لا او د کوم خلکو چې دشمنیان دي هغه له پکار دي چې خپل راتلونکي نسل لا خپل بچو نو سو کړ وسوله د دشمنیان پرې نه دي او دا ورله په وخت ختم کی. والسلام.